وبتشي ولي ما توي ولي جاري بتشي اوخ كي مسترغو كي دديري او بي وسي نخيدي دزړو په زخم کې میت کېشنی وبښوي. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو ټالونه خو به تاسو ډېر لیدلی وي په پارکونو کې به مې لیدلی وي په بازارونو کې به مې لیدلی وي چې داسې ټالونه لګېدلی وي او مشر سړی ورته ولاړ وي او د یو ځوان ولاړ وي او وزونه کې بچو راشي په دې باندې وزانګې. خو قدرمنو نن داسې یو ټال راغلی ما چې داغه ټال د لاندې ژوند ډېر د تکلیف دی. داغه ټال د لاندې یتیمانان ژوند کوي. قدرمنو دا ما سره چې کومه ښایسته د ګل په شان بچی په څنګ کې ولاړه ده، کله چې سار شي دا بچی دې ټال خو له راشي او دا د ور په انتظار وي چې څوک په دروازه وډبي. یو بچی به راشي ما ته به وایي چې زه په ټال باندې زانګم او تاسو له به 15 یا 10 روپۍ درکم. قدرمنو د دې ماشومانو د سر اسره نشته، 2 میاشتې برابر شوې چې هغه وفات شو. 8 کاله په کټ پروت و، بیمار و، چې کله ټیکو په دې بازار کې به ګرځېدو، ګاډي به سره و، آیسکریم به خرڅولو. خو نن 2 میاشتې برابر شوې چې هغه للا جان وفات شو. د وفات کېدو نه پس د دې بله اسره نه وه، چا ورته خپل بچیان نه ویلو، چا ورته په سره لاس نه کېښودو. نو په دې ځای کې دا ټال ځان ته ولګو وي، زه دومره به د چم ګاونډ کې څوک راځي په دې ټال باندې به زانګي او موږ له به سلګې ډېرې پیسې راکړو، ځکه بازار ته تللی نشو، سوال کولی نشو. سوال کول حرام دی، بل ته لاس نیول راته ویښه نه ښکاري. قدرمنو راغلی ما د یو رورجان په وینا راغلی ما، هغه رورجان نه د ټلیفون کو وی جواب ضروري کو ته راغلی او د الله د رضا لپاره دی د هغه یتیمانانو آواز اوچت کو. کم یتیمانان چې سار پاسي د سار نه تر ماښامه پورې په نور باندې ولاړ وي، ټال سر خوا ته ولاړ وي لاندې او دا انتظار کې چې څوک پراشي موږ له به لږې پیسې راکړي. بچی راشه بچی. قدرمنو دا یې ترور ده د دې ماشومانو والد صاحب چې کوم وفات شوی دی، د هغې خورجان ده. مورجان یې کینولی نه شو. دلته موږ تپوس وکړو چې دا ګناه ده، خبرې ترې به ورسره نه کوې په عدت کې ده. نو دې ترور ویل چې زه به ورسره کینم، زه به خبرې وکړم. د الله د رضا لپاره کو څوک روچت شولو، چا دې یتیمانانو بچیانو په سره لاس کېښودو. موږ سره خپل یو نوړی نیمه کړه، نیو موږ ورته ډېرې دعاګانې کو. قدرمنو د خورجان سره خبرې کوم چې دې سوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام، په خیر راله. الله دې خوشاله کړه خورجان اداره دوه یې کنه. زه خورا غلمه د یتیمانانو خبره ما غشته. الله دې تاسو ډېر خو کې چې د دوی تاسو تپوس پوښتنه وکړه. د دوی د الله نه بل څه حکم نشته دی. د کټال دې که څوک راغلی له 10 روپۍ دغه کړو، د دوی کار پې وشي او قرآن له اسم نشته دی. او بس 10 کاله د پلار د وعدو شو او 8 کاله دی، 9 کاله دی بیمار و. د هغې نه بعد چې دی هم خپل دغه بیا محنت پې کوو، چېرته وږي به یې خرڅ کوو، چېرته اسکریم به یې خرڅول. اوس 2 کاله شو چې بیخي کټ کې پرېوتم. نن چې دې دا 2 میاشتې چې مړ شو، بس یو الله هم شته، نور هم څوک هم نشته. ناوې ورندار مې کونډه شوله، هغه خواره بس جړاګانې هر وخت بچو ته کوي چې سبا کومه سبا کومه. بس دې یتیمانان دي، بس الله شته، زه یې ترور یم، زه ورسره ناست یم. اورې بس دغه یو ورور مې مخکې مړ و، دغه بل ناجوړه دي، هغه کور بیل دي، زموږ بیل دي. او د دوی پلار بس بیمار و، وفات شو. بس الله یې شته، نور هم څوک هم نشته دی. اورې بس دغه خبرې دي. نو زه بس خورې تاسو د دې ټال دا خبره وکړه که نه، وایي دا ټال دغه ټال زموږ سره ده. کو څوک راغلو چا 10 روپۍ راکړې نو په هغې باندې به ځان له هغه روز تېرو.
نو خو مې زه خدا سوچ کوم چې دا خو نه بازار دی نه چرته داسې چرته په پارک دا ټال لګېدلې دا خو کور دی دروازه بند ده نو دلته یې څومره ماشومان راځي څومره پیسې تاسو لیدل کی د سارې نه خو څوک کوم سکول نه څوک رالل او وړې وشو پیسې ورسره به خراب شي او که پیسې سکول کې خوړې به څوک هم بیا نه راځي بیا څه کوې خورې بس الله م شته ناستو نو کو چا یو پټه کاسه کینګولې یا ډوډۍ راوړه خو بس ناستو کو نینو بس ناستو الله م شته دی څوک هم نشته دی سم نه کو بس ناستو نو او الله م شته نورم څوک هم نشته دی او دا واړه سات په سات په یبو به مې کله رنګ ورته باندې کو هسپتال کې هسپتال کې دی او کله دی چاړي یبو به مې کله دا به کله جوړیږي چې راشي هسپتال نه ځاتې مور غچ جوړ شي را به شي چې جوړ شي را به شي دام چې لګ مرور شي بس پلار به یادې دی خو سات په سات چاړي د سب د د لاس خو زمګړه کې سم وخمونه جوړ شي وي دی مور په ته فزان نه باندې کې زو ته فزان نه باندې کوم چې تل اوس مونږ څه جواب ورکړو چې ستا پلار څه شو من ورته وو هسپتال کې دي قدرمنو وای ماشومان وای چې پلار مو کله به راځي وي مونږ ورته وای چې اوس به راشي او اوس به راشي وای دغه بل بچی وای چې بابا مو څه شو وي مونږ ورته وای چې هسپتال کې دی اوس به راشي او اوس به راشي زما دا بچیان خبر نه دی دی په دې نه پوهېږي چې زموږ نه بابا جان د ټول عمر لپاره پنا شوی دی هغه بابا جان زموږ خوا ته اوس نه شي راتلی قدرمنو دا ماشومان به سار شي ماخام به شي دغه شانتې به په کټ کې ناست وي او خپلې ترور ته ووایي چې بابا به کله راځي بابا خو نه شي راتلی بابا خو دا ماشومان په جړا پرېښودو دا ماشومان خو به اوس سار نه تر مخامه پورې ټال د لاندې ولاړ وي د خلکو انتظار به کې چې څوک به راځي خو په انتظار انتظار کې نه بابا کور ته راغی نه خلک راغلو چې په ټالو ځانګې او دیله پیسې ورکي یا الله توبه مچی ولې ما ته وګوره ولې جاړې بچي وہ بچی اولی ماں تو اولی جاڑے بچی بس بچی بس جاڑا مت بھائی جس طرح مشر لالا جانے ماں تعالیٰ خاخ سے گاڑے واخلے ماں سیکل واخلے ماں بازار تے لاٹ شو بچی جاڑا مکھا صحیح تھا ماں تو گورا ماں تو گور بچی قدر منو اکثر لبیا مونگ دخل اکوائی وی جوادا تو مونگ درد مونگ جڑے تو ولی یتیمانان جڑے نو دا خوز نہ جڑو ماں دی تو خوز دانو ماں چی بچو ماں تو جاڑے ز خودی تو دانو ماں چی بچو بابا مسش ہو قدرمون دا مشومان چی نن جاڑی دا ڈیر بے وسی جڑی او ڈیر مجبوری جڑی ولی دا بابا دا مرگ نہ پس دی دا بابا مینا اون لی دا سوکرا نغلو چا وردونه وی چې بچو ژوند مو څنګه تیریږي بچو په کور کې راشن شته بچو په کور کې کپڑا بازار شته قدرمنو د خوشاله موقع اکثر راشي اختر راشي نو چې چا پلار ژوند دی پلار به بازار ته بوزي خوشاله بشي او چې کله پلار نوی داسي بچیان یوازې پاتې شي نو داغي په وس کې بیا نور سم نوی دغه شان سلګې وخی پسترګو کې اوخ کې لري یا الله توبه خوره زه خود دې ماشومانو حالات ګورم ماشومان خبرې منه کی جاړم نو دا راته وای چې بابا فاشو ده بس دغه شان جړا غني دي دغه شان دی په پټي پټي خبره مروريږي او بس پلار یادې په پټي بس اړو کې ټول د پلار دی خو خبره به بس چاشي بغواړي کوب ارزه کې ولې پیدا کم ولې ورکم خو دې بیا هم پلار یادې بیا مې ابو مې څه شو او ابو مې څه شو زه ته هسپتال کې دي دې ته وایم ته خو لږه غټه کنه د ډاډ ورکوه دا داغه نه زیاته دا داغې نه زیاته دا جاړي ابو به مې کله راځي زه ورته ته نه پوهېږي ته څه ورته نه یم چې ګینې یا مړ دی زه ورته یم ته نه پوهېږي نو نه دې به کله راځي دې خو هر وخت په پټي پټي خبره مروریږي هر ټیم ورته مورم جاړي هر ټیم ورته زم جاړم چې دوی ته اوس مونږ څه جواب ورکړو چې څوک الله به خیر کړي مشوم ما تو گورا اے ما تو گورا
یا غدی مشومان رالو پټال منه ځنګ ما ته ګورا ای مشومان رالو یا الله توبه قدرمنو مشوم جاړي زور ته ما غ دی وګور مشومان راغلو وای چې پټال منه ځنګ مشوم زر سر اوچت کو داسې دروازې ته وګتلو دا مشوم بوای چې څوک راغلی اوس پټال منه وزنګي مونږ له بلګه پیسې راکی خود خودی مشومان لنن الله تعالی خپل مشر لالا جان ورکو چې کله مشومان راشي پټال باندې وزګي دله پیسې ورکي ان شاء الله دا بچم بز خپل نن په دې ټال باندې زنګوم او دا لالا بولا ان شاء الله خپل پیسې ورکي ان شاء الله راشي بچي راشي ما څنګه ګره زور از بیاي بیا چکر لږه ګاډي د لخلمه پیسې به درکوم راشي ای مشومان وي مو پټال باندې زنګو کنه ما پټال باندې زنګي راشي بچي راشي راشي ما سره قدرمنو دغه دغه ماشومانو خبرې خو نشي کولی خو دغه په سترګو کې اوښکې لري دغه ترور یې ناسته را چې څه خبرې اترې وي هغه تاسو خپل واورې دي او ترور یې وایي که نه چې سار شي نو موږ دا ټال ځان ته لګولی دی او انتظار به کو چې څوک به راشي او په دې ټال باندې څوک وزانګي او موږ له پیسې راکړي بچو زه په ټال زانګم او زه له پیسې درکوم ښه صحیح ده قدرمنو زما د یتیمانانو بچیانو بیا دغه ژوند دي او دغه اسره وي دي چې مونږه تاسو رازونه مونږه تاسو ردی ته پوسنو کو نو دغه ماشومان خو بیا مونږ دغه شان جړیږي الله دا ول بچي ما پټال مځو وزنګل کنه او ما وی چې دغه ټال لګې دلې زپې خخولې چکر وم او تاسو له پیسې درکوم ها دا ولا بچي دا یو دا دوا دا درې دا ستاشوي او بچي دا ستا دي ها دا ولا بچي دا ما پټالو ځنګل ها او دام ولا ما ته وګوره بچي خپکی غم کنه مونږ تاسو سره ولاړو خو بچي مو جړ ما ته وګوره زه لاله نه ما جړ ما جړ بچي جړ ما ها صحیح ده زبر اعظم ان شاء الله دا قشم پټال منه وزنګو کنه او تاسو له بخ ډیره پیسې درکو خو بچي ټیک ده کنه قدرمنو د دې نه پسو ما سره نه سر ټیک شته او نه زه سویل شم خو سره بدغه ویل غواړم چاله چې الله تعالی خصه د ګل بشان بچیان ورکړي دي او تاسو یې خه خیال ساتي چې کله سهار شي قسمه قسم پروټ وته کې دی ناشته کې وته تاسو سسک دی بازار ته بوځې چکرې وته ورکې پارکونو ته بوځې او قدرمنو دلته کې داسې یتیمانان بچیان ژوند کوي چې هغې زما ستاسو انتظار کی چې زما ستاسو بچیان به دلته راشي په دې ټال باندې بوځانګي او موږ له به دومره پیسې راکړي چې زمونږ هغه ژوند پې لږ کولی تېر شي قدرمنو دا کم روړجان چې ما ته ټیلیفون کړو ما ته ویلو چې جواد ضروریه دلته راشه د دې آواز چت کا هغه روړجان ته آواز کومه مختصر خبرې وسر کومه او دا غوی کانټیکټ نمبر ز چلومه نو کو سو غواړې سو کو سره خپل نوړې نیمول غواړې نو دا الله در زاره پره دې سره ضرور ودرېږي قربان یو قسم الله راشه وعلیکم السلام سنگ روړ تاسو جواد بای خې رومې زه بالکل ټیک ټاک یم اول خو تاسو ډیره مننه کومه چې تاسو ما ته بار بار ټیلیفون وکړو تاسو ویل چې دلته یتیمانان بچیان ژوند کوي زه راغلم زما دومره د وسه کېدو چې د هغه ثوابې نه راغلم چې څه منډه تړله هغه ما د الله د رضا لپاره وکړه دې ماشومانو سره ما خپله نوړې نیمه کړه دغه زما وسو ستاسو دا نمبر چلوم د الله تعالی به مخامخ او د دې کتونکو به مخامخ په ورځ د قیامت به د روپۍ نه پیسه دا غټ شي دی د انی انی به زم ذمهوار یم او تاسو به هم ذمهوار یئ نو د خپل کانټیکټ نمبر دې ته ووایه دغه لمبر دی زه خو پې نه پوهېږم تعلیم مې ډېر نشته دی خو دغه یو لمبر دی دغه ولا ورکه صحیح دی باندې واټسپ واټسپ هم شته ایمو واټسپ شته دی قدرمنو دا د کانټیکټ نمبر دی 03161 5698 03165769068 کیمرامین صاحب لگ رازوم کا ٹھیک شو بس دینا بس اسکرین شاٹ والو دا والا ضروری ہے 03161 5698 دا والا ضروری ہے اللہ دی عزت من کرو زتا سولار چھ کتن کو دا موبائل نمبر مون راغلو دا اللہ دے رضا پارا
د دې د आवाज مچت کو تاسو لمخه ته کې خود د دې د کانټیکټ نمبر مون تاسو ته مخه ته شیر کو اوس چې سو خوم د الله د رضا لپاره دې سره به ته کول غواړي ضرور سره خپل نوړې نیمکه